بریدہ ابن حسیب رضی اللہ عنہ فرمائی جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک فرمائل چی خلق کل دخپل قبر نرافاسی نو صاحب قرآن چاچ قرآن الوستلی یاد کڑی دا قرآن علم کڑی دا قرآن سر محبت کڑی دا صاحب قرآن با هم دخپل قبر نرافاسی نو دتا با قرآن دا یو خیستا انسان پا شکل کرا مخامخ شی تپوس بطر نعو کی تازه او پی جندم دنا با تپوسو کی تازه او پی جندم نو دا صاحب قرآن بورتوائی نا تخمانه پی جندلے نو دا خیستا انسان دا بورتوائی چی زخو قرآنیم انا القرآن زخو قرآنیم زعاب قرآنیم کتاب زپ ما شموالی باندې الوستل ز هغه قران يم د چا د زده کړې د پاره کتاب مسافرې کړو قاری سب ز هغه قران يم د چا د خورولو د پاره چې بتا د خلقو نه چنده کول او مدرسه بلې چلول مولانا سب ز هغه قران يم د چا د وجه نه چې بتا د خلقو کنځلې کولې د چا د وجه نه چې تا مور او دار نه په ماشوموالی جدائی اختیار کړي وو په مدرسه کې پاتې کېده افس ز هغه قران يم چې ستا نور رونو په پکور کې د مور د لاس ته تو د ډوړی خړل او تا به سړی ډوړی خړل په مدرسه کې افس ز هغه قران يم د چا د پاره چې په ماشوموالی باندې تا په د ماشومو لاس باندې خپل جامې په مدرسه کې په خپل انځلي ستانور رونو به سری کړي جامې دا به ورته مور کې خودلې او مور به ورله کپړې انځلې تیارې کپړې به ورته میلاوېدلې افس صاحب تا چې په مدرسه کې سبق وې نو تا به په دې یخ یخنۍ کې په دې خپلو ماشومو لاسونو باندې خپلې جامې انځلې افس صاحب تا ډېر کړاوونه تېر کړي دي د قرآن دپاره زما دپاره اوبه وایي ورته نن د قیامت ورځ د هر سړی په خپل خپل تجارت پسې شاته ور روان دی ته هم په خپل تجارت پسې شاته ور روان شه او ستا تجارت کامیاب دی د ګټې دی د نفع دی تاوان پکې نشته دی ما تعالی د الله د طرف نه دوه پیغام راوړي دي ښي لاس باندې چې کوم پیغام ورته ورکړي دی صاحب قرآن ته نو هغې کې به یې لیکلي لک الملک والجنه ستا دپاره بادشاهي ده تا خو په دنیا کې فقیری تیره کړې ده اوس په حشر په میدان کې او په جنت کې به بادشاهي الله تعالی درکوي او دا قرآن به الله ته یو سوال وکړي یا رب اے ربا دی صاحب قرآن ته دته هغه کپړې د عزت ورواغوسته وه وقسه کسوة الکرامة او الله جامع ورتهم هغه د عزت والا واغوندوا ولبسه تاج الکرامة الله او دته د عزت هغه تاجونه ور په سر کا نو په ګس لاس باندې به دته یو دویم انعام ورکی د صاحب قرآن چې کله وګوري هغې کې به یې لیکلي لکل خلد تا د پاره همیشواله په جنت کې دی د جنت نه به دې څوک راوباسي نه لایف ټایم جنتی تزه جنت ته نو د مور او پلار به د جنت په جوړو کې او په کپړو کې حاضر کړلی شي نو دوی به د الله نه تپوس کړي چې الله دې بچي خو زمونږ قرآن ویلی و نو که دته تا د جنت جامې اغوستولې دي او د جنت تاج دې ورپه سر کړی دی نو دا خو ټیک ده مونږ خو زمیندار خلق وو دکانداران وو کمزوري ګناهګار خلق وو بیمه کوسینا هذا الله دا مونږ ته په کومه خوشحالۍ کې د جنت دا جوړې اغوستول شوي دي نو رب ذوالجلال به ورله جواب ورکړي بتلاوت ولدکما القرآن ستاسو د دواړو چې کوم بچی دی اے د حافظ صاحب مورې او اے د حافظ صاحب پلاره ستاسو بچی چې کوم قرآن لوستلی و الله ستاسو د بچی د برکته تاسو ته هم د جنت جامې اغوستولې دي محترمو د قرآن کریم دا تلاوتونه او دا مدرسې دا عبث مه ګڼئ دا د الله رب العالمین د طرف نه په مخ د ځمکه باندې ډېر لوی د رحمت او د برکت زیونه دي
کدا مدرسې بند شوی الله دې نکی د ډیرو خلقو په زړونو کې دا خواهش دی او دا خواهش به الله چرته نه پوره کوي یریدون لیطفئوا نور الله بافواههم د خلقو خواهش دا دی چې دوی په خپلو پروپیګنډو باندې د الله دا نور دا قرآن دا د قرآن مدرسه دا عالم دا حافظ دی ناکام کی دا مدرسی بند کی اللہ فرمائی زدر سر وعدکم واللہ متم نوره رب ذوالجلال بدا خپل نور نور هم تام کئی مکمل کئی خور کئی او دا با پورا کئی دا مدرسی بنور هم زیاتی گی انشاءاللہ العزیز دا دا قرآن دا تلاوتون بنور هم دیری گی انشاءاللہ العزیز دا دا امت دا بچو پا جب بانده با دا قرآن کریم دا نور دا به نور هم سوا کیږي ان شاء الله العزیز او اے عالم کفر کو د یوسو پګړو نه تنگ شوه دے نو مونږ د دستار بندو ورځي شروع دي د ورځي ورته په سلګونو په زرګونو باندې نوی نوی ځوانان د پګړو والا روباسو میدان تا ان شاء الله العزیز دی پګړې ته ابو جهل عتبا او شیبه شکست نه دی ور کړې د دې دور د فراعنه ورته چرته شکست ورنکی ان شاء الله دا پګړې دا روس نه د ټیټه کړې دا برتانیې نه د ټیټه کړې دا امریکای ټیټه نه کړلا اے دا امریکای بچیا ته نشي ټیټولې د دې پګړې دا شمله به رب ذوالجلال همیشه د پاره سر بلند او سر بالا لري ان شاء الله دا پګړې الله د شکست د پاره نه را لېګلې دا پګړې الله د فتح د پاره را لېګلې دا دا پګړې الله د غلامۍ د پاره نه را لېګلې دا پګړې الله د حاکمیت د پاره را لېګلې دا دا پګړې الله د بی عزتۍ د را لېګلې دا الله د عزت د پاره را لېګلې دا او ان شاء الله العزیز یوازې مسجد کې نه یوازې مدرسه کې نه یوازې په چوک چوراهې باندې نه د پاکستان د حکومت په ایوانونو باندې د پګړو راج را روان دی ان شاء الله العزیز د کابل نراوتون کی هوا د کابل نراتلون کی هوا دا به اسلام آباد ته ډیر زر رسیږي ان شاء الله العزیز چې د پاکستان په منصبونو باندې با هغه خلق کې نیچه د چا پسینو کې قران وی ان شاء الله هغه خلق به د پاکستان په منصبونو جلوه افروز کیږي چې د چا په سر باندې پګړی وی ان شاء الله العزیز دا کګي وګي پګړی دا به د دین د دشمنانو د پاره الله رب العالمین د شکست ذریعہ جوړی ان شاء الله پاکستان به زنده باد وی اسلام به زنده باد وی ختم نبوت به زنده باد وی حرمین به زنده باد وی دعوت او تبلیغ به زنده باد وی د دین مدرسې به زنده باد وی د قران کریم تلاوتونه به زنده باد وی علما به زنده باد وی او دا ماشومان بچی چې د قران حافظان او عالمان جوړیږي دا به زنده باد وی ان شاء الله العزیز.